د نیوز پری چینل دونکو سلام ستړي مشه په موکړی چومې مو خبرونو ته چرواکی وای په غزنی کې 12 وسلوال طالبان وژل شوی تندر کل اردو په غزنی ولایت کې د 12 وسلوال طالبانو د وژل کې دوی دا وکړه د دې کل اردو په خبرای وډل وسلوال طالبان غوښتل تر شپه په اندړو او کرابا غلسولوي کې د امنیتي ځواکونو پر پستو حمله وکړي د تندر کل اردو ویان د ایمال مومان د رسنوی تو ویل پر دغه وسلوالو هوایی حمله وشوه اغه زیاتوی په اندړو لسپلای کې اته تنه وسلوال طالبان وژل شوی او یو تنه ټپی شوی همدرنګا په کرابا غلسولای کې دی وو ډل مشر په ګډون درې تنه طالبان وژل شوی او یو واره د پولډر یا موټری هم لمانځه وړل شوی دی بلخوا پاکستان وای هند غوړي د افغانستان سولې پروسا ګډوډ کړی د پاکستان د بارنۍ چرو وزیر شاه محمود قریشی او زل بیا په هند تور لګول چې افغانستان کې د سولې روانه پروسا ګډوډول غواړي قریشی ویل پاکستان په افغانستان کې د تلپاتې سولې حادثه کې وي او د سولې پر روانه پروسا کې خپل رول لوبولای دی نوموړي تور لګول چې هند افغانستان کې د سولې مخ ته خندونه راولړوي تر دې مخکې هم کله ناکله د پاکستان دولتي چرواکو په هند تورونه لګولي چې د افغان سولې پروسا ګډوډول غواړي بلخوا هرات کې د ترافیکی پیښې له امله 5 کسانو ته مرګ ژوبلا وخت دی هرات کې د ترافیکی پیښې له امله 5 کسانو ته مرګ ژوبلا وخت دی د هرات د ولی ویان جلانی پر هدوای چې تیره ورځ ماښام مهال د هرات ترغونډۍ پر لاره د کمر کلا په سیمه کې پلډر او خور موټر سره ټکر کړای دی د په خبره چې په دې پیښه کې یو ماشوم یوه ښځه او یو نرینه مړه شوي او دوه نور نرینه ټپیان شوي دي او وروسته لنډ خبر ده چې امر الله صالح وایي طالبانو ته ډیر امتیاز ورکول د امریکا لویه تېروتنه ده د ولسمشر لومړي مرستیال امر الله صالح له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې امریکا طالبانو ته د ډیر امتیاز په ورکولو سره تېروتنه کړې ده صالح زیاتوي د امریکا لخوا شل کله وړاندې پیل شوی ماموریت لا نه دی بشپړ شوی نوموړي ویلي د ځواکونو ایستل له وړاندې بې ثباته افغانستان کې د تاوتریخوالي د لا ډېرېدو خطر پیکوي صالح وایي د امریکا لخوا طالبانو سره خبرې تېروتنه نه وه خو د ده په وینا د ټرمپ ادارې دا تېروتنه کړې چې دې ډلې ته یې ډېر امتیاز ورکړی دی لیدونکو له ملتیا مننه ښې چارې